السلام عليكم حمود، شلونك؟ الحمد لله. ايش عم تساوي هاد؟ شو هاد؟ يبرا، هذا مو ورقة عنب؟ ايه مالقرو دا تاسوين، هذا كوار باني دي من دا انقرو باني بيو، او دا وريجي دي، او دا قرد غوخة دا وريجي وميدي ني مو؟ ايه واللحم كمان ايضا ني؟ ايه وشو هاد؟ كوسة. اوه دا خو خالي دا كان دا كوسة، اي كوسة دا تيندا دا؟ هذا قوري الطريقة وقوري أحلى وأشهر أعرف أكل سوري اسمها يبرق، هن بسموها يبرق، يبرق أكل حلبي، أكل حلبي خاصة ده سوريا، ولا ده حلب ده خار خوراك ده قد غوخة أو ريجي ومي قد وڑي ده تاسويني پا ده انگور پا ده پانا كي يچي ده دير مس خوراك ده. او ده مشين ده دي كي وز جوڑای گوره ده سيگرت پا شکل راو ده. واو واو، ده كم وقت بده لحتى يستوي؟ كم وقت بده حتى يستوي؟ حسب اللي يبرق من 3 ساعات لست ساعات. ما شاء الله ما شاء الله. هذا أغلى أكل عند السوريين مو؟ إيه. وعليكم سلام جان جان أفغانستان، سلامون ورور جانا، ستري مشي ستري مشي قرانا جان جان أفغانستان ورور رقور دايني دا دا قد غخة دا وريجي دي ومي وريجي دي، أو دا دا كوار باني دي، دا دا كوار باني خو منغ أسي شنيم خروا زيني خالق كانا پختانا دير خوخي، أو دا دا قد غخة پا دي كوار پا دي پانا كيك دي، و دا وريجي أو دا مشين دي غور خا دا سي دا سيگرت پا شكل دا سي دا غطي روزي، او دا بیا پخای کیف تاریخ تو کی شنون بدك تستو يعني بالغلي كم بده وقت بالغاز؟ 3 ساعات لست ساعات حسب اللي يبرق. واو ويدا كم از كم د دريو گنتو د دريو ساعتو نوالا د شپو ساعتو پور وخخ دي دا دومرا لك اساسان خبرم نه ده. او زمان په عربي خوراکونو کې تر ټولو ډیر چې خوخ دي نو دا دي ته يبرق او يبرق يا با ی بی ری قاب یبرق، خدوی دا قاب نه استعمال دوه یبرق یبرق. او سعودیین بیار کو هات ما دا د سوریا د حلب خار مشهور خوراک دی، یمکن افتح هذا بعد اذن لحتى يشوف دا تاسو ګورئ ښه دی خو جوړه کړه زی بیرته کولاوم چې تاسو وینئ چې دا ګوره دا څنګه را دغه کی وريغا حتى يعرف ده افتح هذا اخي امسك هذا لا شوف كيف افتحه اشقه معليش غير حالك دايني غوري دا منس کې دا وریجی دی او می وریجی دی او د ګډ غوخه ده د سیګریټ په شکل د انګور پانه وې دا د 3 ساعتو نه وال د شپږو پورې وخت نیسی او دا چې پاخه شي دا بیا بیل خون کوي دا چې پاخه شي ان شاء الله بیا به ام تاسو کې دې شي وخت به در باندې پاخه موینو کو وخت ډیر ونه نی اوس خو وخت ډیر نیسی اوس خو نش پات کې د ممتاز سره ساو مرت هاي ماکین تو خاصه اله مو ايوه هي ما بسوي ماکینه انا بلف لك واحده على ايدي شوف شلون بس هي اشتريناها من الاتراك بسوي ماكينة ما شاء الله سوري ما بسوي ماكينة ما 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 طالع صوت هالمرة يعني ما اعطيتها دا زلي اواز و وينستك انا شو وش هاد دا تيندي دي دا منزي ولا خالي كده اللي غورا اخالي قاوي دا محشي كوسة شو محشي كوسة يعني هذا اكل بصير منه اكل محشي شو بتحطوا نفس الشيء نفسه غوري خا منغا تيندا سمرا بدا غنو دوی د تيندا کی په تيندا کی دننه تيندا قیمتي کی په تيندا کی دننه د ګډ غوخه او د اوریجی مختلف دا ور واچي او دا به غلی ولا مقلي غلی معه غلی مو او ايوه دا بیا په بو کې خټي ای چې دا وخټ کې دا د ګډغه خو د غوړي جيب کې دا خو ځدن نه وراچي دا منځ ولا خالی کړي دا به به داسې خوري د دې به بیل خوان دي د رحمان زبد ده او ها اول تری ته هه بیا ها هه کمن یعنی بدون ماکینه کمن بصير بس ما بطلع اقوى ايوه دا وې د بغیر د ماشين نم چې چا سره ماشين نه دا ماشين دی نو بغیر د ماشين نه هم موزي
خو ماشين بدون شت سعره يمكن هذا الماكينة هاي الماكينة؟ احنا اخذناها من 3 سنين بعشر ليرات والله يمكن 30 او 40 او بدريك على مخكي بلس ليري تركيا غستي ده اوس بيا ديرش يا سالويخ ليري قيمتي دون اقران ندي خو جي تولكي بو مشين چا سارا ني نو بلاس يم جوڑاولي شي ده لاس تر جوڑاولي طريقه وخو ده خو مشيني دير اسان ده دغسي بدا بكي ده كور ده پانا وكي ده غسي خوارا كي او بيا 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 بغور اخا ده ده گرد غوخا و ده وريجي بكي ده غسي ورواچه د چې د ورواچو یو کرب باور کی ها ا دغه من وين طلع من تحت بطلع من تحت ايوه ا دلاندنا ا دلاندنا راوزي بیا دغه شان ها صحیح کم واحد لازم يساوي او دغه ورخان يعني اذا واحد بده ياكل بحسن ياكل كثير يعني يعني يا سنه ياكل 50 وحده طيب ويدر شي دا اگر چې ګوره دا د ګډ غوخه چې دا زوره وري خو دا دومره مزدار دي چې دا انګور پانه تروي شانتي او د ګډ غوخه مستي او ريجيم پکې دي نو دا چې ارڅو نډیر خوري دا واحد عربي کې ته اکل تیل وي کنه ار سعودین ته تګیل وي تګیل او قرآنی عربي کې ته ثقيل وي ثقيل دوت تقيل وي دقات نيستي مالي نو دا اكل تقيل اغي خوراكون دوي چې کوم مونږ ته زوره ور خوراكون او قوي خوراكون چې سړی زر ماړی کنه نو لکه کوچ شو غړی شو نو دا ډیر درون خوراک دی اكل تقيل دی خو دې معنی څوک نه مړیږي دا ډیر خوړی شي ولی چې دا د کور په دی پانو کې جوړه یو بل دا طریقه دا ګوري دا چې به پاخه شي یو بل چې را لی او خوري نور د دې معلومات عربي د ټونه خو غورو مهمه خو خوراکونه چې کوم دی هغه باره کې تاسو د په ګوګل کې او په یوټیوب کې هم سرچ کولې شئ عبدو سعد سعد بحشه دوست اه هانت به تساوي ها دا وګورې ټینډي ټینډ تاسو دا یاد ساتئ چې ټینډي ته په انګلیش کې هم ټینډا وی ټینډا صحیح شو نو دا مور سره یاد کړئ او کنه نو زمنګ سره په یو وخت کې په لګ وخت کې ډیر څه یاد وای د خیره د ته په انګلیش کې په انګریزي کې هم ټینډا وای موږ ورته هم ټینډې و افغانستان مختلف ولایتونو ماشاءالله پښتانه افغانستان کې مختلف قومونه دي تاسو ته څه نمونه وای د ټینډې ته خپل لهجه کې کوته څه نوم وای ام ویل کې دې شي زیدر نه یاد کمه ځکه مونږه دا خبره د ډیرو پیریم او د ډیرو مریدیم نو تاسو نه بم څه یاد کوم خپلم کامل نه یو که تاسو د ټینډې ته په خپل لهجه کې بل نوم یوې نو تاسو خپل نوم دلته ولي کوي چې تاسو ته څه وي مو خو ته ټینډا وې ډیرو ته ټینډې وې او وی ته ټینډا دا اکل محشي مو یا برا مو طریقه محشي هيك اول بالاول مثلا جبت انا محشي كيف بدي شو بدي اعمل اول باول تعاونه تفضي من هذا هيك طلع هاي خص الراس ما اغسل اغسلون طبعا هاي المي خليني اترجم تمام وچاولا كده تين دي راوڑا لي وي بينزي دا غي وبدي دي انزلو او دا غسي بي دا يو طرب بولا سوريا كي او منز بولا خالي كي بعد ما تقص الراس تحطه بالملح اوه بالملح الراس مش ما بس الراس يفزو ايوه اوه سبحان الله يعني الملح بقويه ايه تمام ومن بعدها بالهاي المعويرة هاي بتحفره هيك هيك يعني ما بتطول كثير بنكسر شيء اذا انكسر هيك اذا بالزور بنكسر خا لا وي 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 ينزل بيبا دا شير عوالي تراك ايش اسمه هاي معويرة معويرة بیا بس دا دغه راواله ماته خپل وختو کې نوم نه دی یاد د سیګرام ته کې نوم دی نو چې وی دین زله ټینډي دا یو سر بوله په مال کې کیږي مال کې به زکه کې چې دا ماتي نه مال یې مضبوطه چې کله وبو کې وین ما راح انکسر اذا حطيت بالملح يعني بالماي بالغاز على النار يعني لا انت اقعد هذا هي الله مكسور معي تمام تمام فهمت علي نو بیا دا نه ماتیږي دا به قوي راځي خدای ابرا نه دا مخکې چې ما تاسو ته وخوړو لا بس بتصور اكلات ايديك يعني لا مو صوره لا حتى ما صورتي انا ما طالعه او هغه چې ما تاسو ته وخوړو دا سيګريټ غونته کې هغه دغه
د دکور په پانو کې د ګړ غوخه دا وریجی د یبرق وی یبرق یبرق اکل حلبی یا د دې حلب چې ده د په خوراک مشهور دی ول حلبو اکلاتا هيك بيقولوا والباقي كمل انت الشام ومياتا ودوي دا حلب شي كم دا حلب خار والشام مياتا او خا وي دا زمن حلب شي دا حلب خار وي خاندري دي ملګري وي حمص خار شي دا غوي په جنکو مشهور دي جنکي خيسته دي الله پاک پکې خيس ډير پیدا کړل په سوريا کې او شام د شام چي دي وبډير خوګي دي خل وبډير مشهور دي د شام وبې پاکي دي خوګي دي د شام خار شام پټول لوی شام مخکي خو شامل تداغي دي پایتخم دي د سوريا او زمون حلب چي دي د خوراک مشهور دي دا زمون ملک یا شیر مشهور دي چي والحمص بناتا والشام مياتا والحلب اكلاتا کنه اکلاتا یعنی اکلاتها د فصحى په فصحى قرآنی عربی کې داسې ویل کیږي نو دیته وی محشی ټینډای سورې کړه د په مالګه کې دا سره له کړه چې ماته نشي وینځلی دي او اوس پکې د ګډ غوخه او ریجه وراچي نو د ګډ غوخه په زیبه کې وي ته د غم وراچولې د غوا او د غوخه او نور غوخه نه د چر غوخه بکې نه چې ځکه دا ټیم نیسی وخت نیسی دې کې بده شي درنه غوخه چې وخت ډیر نیسی نهاد علی سلام قاری سی وعليكم السلام ستړی مشي البث مباشر هاي تيك توك لا مو تيك توك تيك توك انا مسحه ما في عندي غير 700 وما بحث يعني افتح بس مباشر اذا ما وصلت للألف هذا حسابي صفحه فيهم عندي 26000 متابع على الفيسبوك هاي فيسبوك يعني اعطي معلومات احسن خليه يتعلموا شوي انه ده تاسو ګوري يعني هذا لي ستړی مشي مننه نو دا تاسو ګورئ دا دغه ټینډه ده اتنظفه ايش تاریخه یعنی من امتى انت بتعرف انه هذا اكل عندكم يعني انتو مخترئين ولا متعلمين من حدا اترك كمان بسووه اترك سووه قبلنا ايام العثمانيه بتعرف ايام العثمانيه بس هلا بيختلف طريقه قدكم وطريقه الاتراك شيء ولا لا مختلف ايه مختلف مع ان من محافظه لمحافظه مختلف ايوه دا وی وی سیدا وی چې داسې خوراک چې داسې ترکی هم ترکانی هم جوړی خو په خوراک او په خوان کې فرق وی د دوی د ملک ته خو د دوی د خار د خوراک خوان ډیر بدل دی ډیر مزه کوي یعنی کشکل دز نفس الشكل بس کطعم توابل غیر حجی عبدالامیر احمد زی سلامونه سعودیان ورته ورق عنب وای سعوديين بقولولن ورق عنب ايوه ام دقدا اجي سيبو سعوديان ورق عنب وي او دوتا يبرق وي يبرق اغوي دقاب زي قاب وي ورق دو وي ورق قاب نيستمالي دا الف ته حمزه په زي استعمالي دار زي خبري لهجي عربي خوري رخصته جبا دا غني کنه نو دوی وتا ورق عنب هم وي ورق عنب او ورق وته نه ورق لکه څنګه چې ماته ته ویلي هغه د قاب په ځای غاب وي کنه دوی د قاب په ځای حمزه وي لیکي قاب ورق عنب لکن وي ورق عنب ورق عنب او یا وته یبرق وي یبرق وي ترکان هم دا جوړي خداغي بیل خوان دی او د دې بیل خوان دی ترکی اسمه یبرق به ترکی یفرق یفرق گیبی یفرق یفرق انا شايفه په ترکی کې ته یفراک وی یفراک نهاد علی څنګه ورور ورجان شکر دی الحمدلله ته خیر وره لهجات دا سدی دا د عربانو خوراک دی د ګډ غوخه او وریجی دی وروره او په دې دا ګوره ټینډه شروع کړل په دې کې ورنباسي دا به په اوبو کې خټکی دا به درې څلور ساعته په اوبو کې پرتی دا به پاخشي نو دا بیا خوري د غشانې د ټینډه قیمت لوړ کو کنه اواغه چې دې د سیګریټو امره سیګریټو شاندا د تکور د کور پانی دی او د نن اپ کې د ګډ او د غوخه وریږي دي اجي سی به هم د قصیده تا خو به ټیسټ کړی اجي سی کنه څنګه دی مزه څنګه د خوندې خده من به نن ټیسټ کوم نه میلم کړه مې ملګرو او بس نن ماته وی خیر دی لګ وخت به نسی وي زړه به نه تنګي درې څلور ساعت به نسی خو خوان به تی اخلي مالزه سیدا نو پرې د چي ملګرو ته مزمازني شاګردان دي انډیوالان دي خپل خپلوان پرې چي دوی لم لګ معلومات ورکمه په علم خوراولو کې بخل دی په ګټه دي کوم څه قلتلن معزوم عندن لا معروف اتي
قالوا لي لا تضيق قلبك راح يطول شوي معك بس بطلع اطيب وخلينا نطعميك اليوم ورق عنب ومحشي بالكوسة. او دي تبي محشي بالكوسة مو؟ في كذا انواع المحشي. كم انواع المحشي عندكم يمكن؟ انا شايف كثير يمكن بالفليفله وبنجان واحيانا الخيار بس قلت ممكن تعلي صوتك شوي يسمعوه. فليفله وبنجان واحيانا خيار في ملفوف ملفوف واليخنه لحنة. وديك تشيلي محشي كل انواع اسمه محشي كله محشي بالتركي دولما دولما ديتا محشوي ويخو بديك دير قسمونه ديكي دا غط مرچ مونچو تا شامل مرچ وي پاغي کی جوڑی گی فبانجینو کیم جوڑی گی بانجینو کی دیر خیستا راجی خواگا راجی ذائقہ دار او پا دیر سلق شو نسیت بالترکی نسیت دولما ترکی کیو تا دولما وی ترکانی هم جوڑا خوی داغی بیل خوانی دا دی بیل خوان دی او پډېر دا پډېر سيزونه کې یبره ممکن غیر من ورا عنب بصير یبره اذا صار هداك ما تركي بالتركي بسموه یبره بس نحن ما بنسميه یبره لاني اختلف هذا تمام مثلا ايوه بس هذا سؤالي اذا ساويت هذا بدون ورا عنب بس هذا بس نفس الشكل بس ليس يكون فيه ورا عنب يعني ما هل يختلف هل يتغير اسمه بتغير اسمه شيء؟ بإيش بدك تسوي؟ مثلا ما انا ما بعرف انت اذا سويت بدون ورق عنب بختلف اسمه شيء؟ محشي داوي چي دا د کور د پانو نه بغیر نه جوړيږي دي کې نور قسم نه د کور د کور د پانو د انګور د پانو نه علاوه به په نور څه کې جوړ کې خونوم به بدلي به به وتا ورق عنب او یبرا به وتا به نه وي اطيب شيء اغلى شيء مثلا اذا رحت على المطعم بدونها بين هاد وهداك اين واحد اغلى هاي يا عزب يعني طلع كل واحد بتطول فيها شوي هذا بضايق بتنحشى بس هداك بتطول فيه كتار وبضايق بتتاكل سنه بتتاكل اي ود دواړو کې مالي كم یو ګران خوراک دی و دغه د کورو انګورو پانو کې جدي دا ګران دی ځکه ودا خوړل کې زر در په اسانه او مزم کوي ځکه چې هغه کوارو پاڼو خو لږه تروه غونده کي او زر خوړل کېږي او جوړول یې ګران دي او خوړل یې اسان دي لکه میانو مثال دی یعنی اذا اعطیتو مثال کسمک او لم اشرب الشاي لهل چای را لکلی چې سوړ شو سوړ چې زما ډېر بدې شي چې مې اوسه پورې ونهڅکو تاسو سره مصروفه وم انا سبحان الله ربي زدني علما ماذا اقول كنت اذا اعطيته مثال كالسمك مثلا سمك تجهزه صعب مثلا تروح على النهر مثلا انت في الضيعه في بلدك بدك تروح على النهر وتصيد السمك وتنظفه وبعدين بالسهوله بخلص بسرعه صح يعني مثل السمك صح هل هذا مثال قريب علي قريب ايه ايوه قريب يعني قريب بس هذا اصعب لسه واذا دي مثال دميانو دي دميانو نيول جراني او خوړل اسانی کنه نو ځکه دا ګران دی دا ډیر ګران او په ار اوټل کې پیدا کیږم نو ته لکه صرف د نور خلکو اوټل نه ممکن ما بتلاقي حتى بالمطاعم كل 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 واحد مطعم حتى سوري كمان قليل ما بتلاقي هلا هون نحن كشباب قليل لحتى يطبخ غير العائلات ما حدا بيطبخ صفر ما في حدا بيطبخ شباب ما في حدا بيطبخ بيوت شباب ما في حدا بيطبخ ويدا چې دي دا پیدا کیږم نه د سینې چې ار یو اوټل کې د سوریایانو په هوټل کې هر یو هوټل کې نشي پیدا کولی دا ګرانی چلی ډیر ګران دی ډیر ستړی دی او ډیره ستړیا پکې ده نو نه پیدا کېږي چې په اسانه د انګورو پاڼه کې دا د ګډ غوښه وریجې اچي ګرانه او دا تاوی دغه د سګرټ په شکل خپل ماشین هم دی په لاس هم کېږي او د دې نه دغه خوراک جوړی دا د اوبو کې خوټکۍ دوه درې ساعته پورې څلورو پورې پنځو شپږو پورې هم کلاري ځکه د ګډ غوښه کلکه زر نه پخي دا چې بیا پاخه شي دا بیا خوري ډیر مزدار خوراک ډیر مشهور دی یبرا یفرق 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 ان شاء الله بيعرفوها هناك
لا ما بيعرفوا كتير، عرفوه واحد كان بالسعودي، واحد حجي، واحد حجي بالسعودي قال لي وسعوديين سموه ورق عنب. هون اول شيء بنحط الرز، بعدها بنحط فوق اللحمة، هلا بنحط ملح، بنحط بهار. هلا بنبث مباشر، بنبث مباشر هيك بطلع اعطي احلى. طلع بس ملح شوي يعني، ما اي طبعا قليل من الملح وزيت. زيت زيت شو هاد؟ زيت زيت, زيت حلو، زيت زيت زيتون، زيت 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 زيتين يا ناتشرال ناتشرال زيتون سيزما زيتين يا تمام. كم؟ قليل يعني ما كثير بس اللحمة. اللحم شو هاد؟ شو هاد؟ لحم خروف. ايوه هذا قرد وخذا يا رانو، لا وريجو طاسه وخواته ولا زيتون تيلي بواته ولا مساليك واته ولا شيء قرد وخذا. لا هلا شو للكوسه؟ للكوسه؟ للكوسه ولا هذا نفسه؟ ايوه بس كملنا ما كملنا ولا بدك تكمل هدول؟ بكمل هدول. ديدا بارا اغتي هو اغتي بارا وريجو وخا خلاص او ده باني باتي ده كورو ده نقولو ده باري اغوا خو يجي نوري راولي ده زيتون كيلي بواتا ولا تاسو ولي ده ريجي باكي انزلي ده لاسوني بسرو وبو باكي انزلي ده تريتالور زالا او ريجي باكي انزلي ده بسرو وبو خو كيدلو وبو باكي اغوا خو انزلي ده هرسا او وسيدا خاني جوڑا يعني هر سڑا ده كلاس والي نشي سكت شي پورا سا پاي واري. سيش حاج هلا العظام اللحم. اللحم اخذته حطيت خلته مع الرز وحطيته داخل يبرق بورق عنب، والعظام تحت. ليش تحط هون تحت بالمشان ما يحترق؟ ايوه مشان ما يحترق. هلا بتطلع منها شوربه طعمه طيبه، بتطلع منها شوربه وتطلع الماء تبعت اللي بنشربها. ايوه بنفس الطنجره بدك تحط يبرق كمان. دا اغا اروكي دي قد غوخي تي كما غوخي تي ميدا كلي واغي دا انغورو اغا دا كوارو بوبانو كي دوري جو سره قد كي خود او دا اروكي دي كي دي وي تي بدي اروكو كي دي اروكو بدي خوروا كي دي بوسو بو واچ دي اروكو نبا خوروا وزي نو خوروا دا وګور دا خوراک بګیدا وسګی نو دې سره به دا خوراک نورم زایقدار او مزیدار راشي ځکه دې اډوکو خپل خوروا وزي کنه خپل وبولری دی کې نو دا اوس په دې اډوکو کې په اډوکو کې خالی باد شو دا ارتولو دی وخه خو دې لګړې دا خو دې بل تجربه ته وګور دې بل کمال ته چې دلته پکې وس دا لکه تر اخره پورې نه پریدا په خلیم پکې دې سره په خلی ډېر مزدار او زایقدار راشي. یبرا ليش حطيت الكوسه اول؟ نفس الشيء اذا حطيت لي بابل الكوسه بس مشان ما يفرط لانه تقيل يعني اكبر. هذا احسن ما ورتويل من دا تند دي اول ولي كي خستي داڑو کو بسرا ولي دا اول نگدل وي غلو غاڑ دي کنه چ مات نشي ودا دران دي بي دربت هيك. خدا ور دا اخر کي وتڑل چ دا چ گدا چ کلا پخي کي کلا وي گنا خپل اخلاصي کي چ خلاص نشي کلا ونشي دا ټول دي دل كل كل بي دكتور بو هيك. ما شاء الله برافو عليك. واو واو اسی دی خوراک سره باندې پیپسیس کی ونور سره شوملی نیا بلسم جوس وغیرہ د دې خپل لکه مې وبچی د خوروا د داډوکو د ګډ غوخ داډوکو کم خوروا شوربا چې دب د جې پکې پخړې دي هغه به سره سکی. واو واو اسی دی خوراک سره باندې پیپسیس کی او نور سره شوملی نیا بلسم جوس وغیرہ د دې خپل لکه مې وبچی د خوروا د داډوکو د ګډ غوخ داډوکو کم خوروا شوربا چې دب د جې پکې پخړې دي هغه به سره سکی. هذا ما له هدول اكله اساسيه هدول دا د دې د ګډ د اډوکو د خوروا د دې اډوکو نه غوخې په دې کې ده په دې کې ادا خوروا ده د خوراک سره باید دا سیدا دا خوروا وسکی دا شوربا ګډ د اډوکو د خوروا ده صحیح شونه ده صحة وهنا يا شباب يلا يلا عافية.